ताजदार मदीना सुरूर क़ल्ब वसीना बाइस तख्लीक़ी कायनात बज़्म कायनात ज़ीनत कायनात महबूब कायनात दस्तगीर जहाँ गमगुसार उम्मत सय्याह लाबक़ा आका मौला अहमद मुज्तबा जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दरगाह नबूवत व दरगाह रिसालत दरगाह रहमत दरगाह शफ़क़त की अक़ीदत व इरादत मोहब्बत गुलन और पिरज़बन उड़ाने को नबात मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन व सामईन जुम्ई मुबारका व मुक़द्दसा व रज़दा सय्यदुल अय्याम दा खसूसी फ़ज़ीलत व खसूसी अहमियत व खसूसी नौइयत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये मुबारक औरज़ तवर करे दे मुबारक औरज़ दा मुबारक साआत थी मुबारक लम्हात थी करीम परवरदिगार आलम जल्ल व अला लाख लाख व करोड़ करोड़ शुक्र दे चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा औरज़ ज़मूंगा नसीब गर्ज़वाला हाज़रीन मुहतरम आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मूंगा उस्ताद व खूब व मुशफ़िक मेहरबान पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मुबारक ज़ात बाबरकात दागी नबूवत दागी रिसालत दागी शफ़क़त दागी हिकमत दागी मुअजिज़ात दागी मुबारक हुस्न का दागी मुबारक कमाल दागी मुबारक ख़ाइस दागी मुबारक वला दागी मुबारक कामिलियत अकमलियत आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात बाबरकात वजूद मुतहरा आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत तय्यबा आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मईशत व द सियासत द तहजीब व द तमद्दुन पे हवाले सरा आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुन यो नमूना आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुन द बयानउल काबिल शान व अज़मत आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़ीलत आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम शान व अज़मत बयानवल बयानीगी बयान शवे दे बयानीगी वजह सदा और ज़रूरत थे कि सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पखडोल अंदाज खशान पहर डगर पहर महफल पहर जे हर कोर हर बैठक हर उजरा हर दुकान हर इंसान हर लुई हर वड़ुके हर जेता जिदाक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत ओरसी अखलाक ओरसी किरदार ओरसी हुस्न ओरसी अक़वाल ओरसी सुन्नत ओरसी कौल ओरसी फ़िअल ओरसी वजह सदा द सदा पारा ज़रूरत थे जिदाक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत तय्यबा दा टूल कायनात होता अशकारशी याद बसाती मोमिनान नन सबाओ पदी मौजूदा द सल्लसिमी सदाई और दाक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पिंजल सवकाला दुनिया ना पर्द फरमा के दोना बात चिदकम ज़बू हालै सरा अखलाक़ई पस्तई सरा इल्मी कमजोरी सरा नाफरमानी सरा मुआशरती खराबियान सरा होने लगे मुआशरती खराबियान सरा और नूर द इंसान चिकम मौजूदा ज़माना की मुश्किलात फितनी द सीरत ना दल रकीदू पवज बांधी द उम्मत तक़सीम फ़िरक़वारियत नस्ल परस्ती ज़ुबान परस्ती कौम परस्ती इन्हितात द अखलाक़ो द बेहयाए व द फ़हाशे यो सैलाब ख़ानदानी और नस्ली चिकम तफरीक दे सूद व हराम बिल्कुल सूद व हराम न गणल द तरबियत कमी दा टूल आगा मुश्किलात दा टूल आगा मुआशरती बीमारियानी दा टूल आगा मुश्किलात थी जदीद तमाम बीमारू द तमाम फितनों द तमाम मुश्किलातों द तमाम अज़ाबुनों द तमाम तकलीफुनों हल सिर्फ द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पसीरत के दे हल सिर्फ द इमामुल अनबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसन्नत के दे हल सिर्फ दाक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़वाली हसना के दे हल सिर्फ द सय्यदुना व इमामुना आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम द मुबारक पागशपो औरज़ु के दे चकम इश्पी औरज़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल्वीख काल जिंदगी द नबूवत न कबल दा आगा जुन का द लड़कपन दे आगा का द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द बिअसत न बाद दे आगा का मक्की जिंदगी दा आगा का मदनी जिंदगी दा
आगा कद हजर जिंदगी दा आगा कद उविश जंगुन की बजात खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जुन दे आगा कद शाम तरफ ते तिजारत ते आगा कद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुलह दी आगा कद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अहद दे आगा कद कुफार सरा वफदुन सरा मुलाकात ते कबिया द मदनी मुनव्वरी रियासत ते कबिया द मक्की मुअज्जमी फतह दा कबिया द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया न पर्दा फरमा के दिल्ली पदी तमाम अवाल अफ़आल कैफियत की नाक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पज्जुन के पदी सीरत के द आलम इस्लाम द पारा द इंसानियत द पारा द क़यामत क़ुर्रत द इंसानियत द पारा द हर ज़रूह द पारा यो कामिल नमूना दा यो बेहतरीन नमूना दा यो अजीम नमूना दा दलील वजना सज्जदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुबारक फरमाई कि मुंग ते इज्जत इस्लाम राकड़े दे मुंग ते इज्जत दीन राकड़े दे मुंग ते इज्जत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह राकड़े दे मुंग ते दाक़े करीम नबुवत इज्जत राकड़े दे उस अजब खबर दा कि द कम सिस पवज बांधी मुंग ते इज्जत मिलो दे द इस्लाम पवज इज्जत ते द हुजूर पवज इज्जत ते द नबुवत पवज इज्जत ते और आगा इज्जत बा चिकम इज्जत मुंग ते द कुरान पवजा या द इस्लाम पवजा या द दीन पवज मिलो दे हजरत उमर फरमाई रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तुम आगा इज्जत या मुंग पर दुनिया की लटाओ आगा इज्जत द कुफारों पर कदमों की लटाओ आगा इज्जत मुंग ब्या गैर इस्लाम की लटाओ अगर महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर खिलाफ के तजाद की लटाओ वो दादे अजब खबर न दा हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला फरमाई कि इज्जत का लठी और इज्जत का घूरी और इज्जत का तलाश की और का इज्जत गोरी इज्जत मोहम्मद रसूलुल्लाह पर कदमों के प्रोते इज्जत पर इस्लाम के प्रोते इज्जत पर कुरान के प्रोते इज्जत पर दीन के प्रोते द दुनिया इज्जत हम दे द आखिरत इज्जत हम दे सुकून हम दे राहत हम दे सरमायम दा दौलत हम दे द दुनिया इज्जत हम दी द आखिरत इज्जत हम दी याद बसातई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कामिल और अकमल जात थे चिदाही पर जात सर पतड़ल की इज्जत ने मिलावीगी हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु द हबश यो गुलाम वो आगा हबश गुलाम चितूर गुलाम वो आगा चिचा पर पैसो ना गिस्तो आगा चिचा पमंडे के गिस्तोम ना आगा द हबश गुलाम चिकल बिया द आक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इश्क और मीने की गिरफ्तार शा और बिया द आक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदमों मुबारक की नास्ता और इस्लाम कबूल का और दीन कबूल का आक़े करीम खत्म नबुवत कबूल का अल्लाह वाला दा से इज्जत वर्खा चिबिया आगा मकाम मरागे चिबिया गवर्नर ओलगेदा और बिया आगा वक्त मरागे चि अमीर मुमिनीन जलील कदर सहाबी अगर सहाबी रचा बवारकी आक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि चर ज़मान बाद नबी रात मुन के वे हजरत उमर ब नबियो का ज़मान बाद चरतबल इंसान जलील कदर इंसान द नबुवत काबिल वे अव्वल फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बा अगलब नबुवत मिलावे दे आगा अजीम शख्सियत दामाद रसूल हम दे आगा चे फातिह खैबर हम दे फातिह बैतुल मक़दस में आगा शख्सियत वर्जी हजरत बिलाल हबशी अल्लाह कोले और तफज अंत सय्यदुना ए बिलाल हबशी क़ज़ उमर फारूक द खत उमर फारूक यमा ज खलीफा द आक़े करीम यमा और कहासमर कुर्बत व तजमा दे ए बिलाल हबशी इस्लाम दवज तात इज्जत मिलोगे नंत गवर्नर अंत सय्यदुना उमर फारूक वर्जी और दागदा सुनख कोले उमर फारूक वर्जी अगजान नमक़ई उमर फारूक वर्जी अगत इज्जत वर्कई वली हजरत बिलाल हबशी त इस्लाम इज्जत वर्का टोल कायनात व इज्जत वर्का हजरत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुबारक फरमाई आक़े करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ज़ात ना कायनात की न अकमल ज़ात शता न द हया वाला ज़ात शता न द इज्जत वाला ज़ात शता हर नुक्स ना हर ऐब ना हर कमे ना हर लिहाज हर कैफियत हर नौइयत सरा यो कामिल ज़ाते न द कामिल सिज इक्तिदा कीगी द कवी सिज इक्तिदा कीगी इंसान एतमाद ताकतवर सिज बांधी खई ताकतवर द नबुवत पर लिहाज सरा रहमत पर लिहाज सरा शफकत पर लिहाज सरा रिसालत पर लिहाज सरा अव्वलियत पर लिहाज सरा आखिरियत पर लिहाज सरा महबूबियत पर लिहाज सरा द कुर्बत पर लिहाज सरा हर लिहाज सरा का ताकत और कुव्वत मौजूद दे कद इल्म पर लिहाज दे कद मुअजिज़ात पर लिहाज दे कद हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
د امت په لحاظ دی کم طرف ته چې راځي د کومې زاویې نه چې راځي د کوم طرف نه چې ګوري که د سلطانیت په لحاظ دی که د بادشاهۍ په لحاظ دی د ټولو نه قوي انسان بعد از خدا بزرگی تو یہ قصه مختصر د رب کائنات نه بعد کا یو طاقتور ذات موجود دی محمد رسول الله ذات موجود دی د مدینه منوره دغه تاجدار موجود دی آقا کریم صلی الله علیه وسلم حضرت سلیمان علیه السلام ته رب کائنات بادشاہي ورکړې وه راپاسې د یو کس اعتراض کوي چې هغه به په هواګانو کې ګرځېده هغه خو به ځناورو سره خبرې کولې هغه خو به هر لحاظ سره هواګانو به خبره منوده شاعر ورته راپاسې چې تر سلیمان علیه السلام بادشاہي ګورې دومره د نظر دی دا نظر ستا محدود دی دا سلیمان علیہ السلام بادشاہی دا اسمان دلان دیوا دا حضور دا اسمان دا پورتم بادشاہن چلے دی دا حضرت سلیمان علیہ السلام بادشاہی دا سلیمان علیہ السلام تر جند پوری وا زما دا آقا مدنی جانان بادشاہی تر قیامت تر سحر پوری دا بلکہ قیامت پر رز باندے چہ ہر نبیوی اذهبو الى غیری ہر نبیوی چہ بل تلار شئی باغا وقت بادشاہی دا محمد رسول اللہ دا چہ انا لہا آقا مدنی جانان فرمائی چہ نن پر رز دا محشر باندے پر رز دا آخرت باندے نن پا دے سخت و رز باندیم چہ ہر سڑے با انکارشی آدم صفی اللہ نادر عیسیٰ روح اللہ پورے کہ شفاعت پا منصب باندے کم یو ہستی موجود ہوئی او بیا پا علتکم دا اخپل امتیانو مدد رساوی او بیان دا اخپل امتیانو غم گسار یو شخصیت موجود ہوئی غزات با دا محمد رسول اللہ موجود ہوئی نو آغا کامل ذات او اکمل ذات چیوی نو بیا دا دی کامل ذات دا دی اکمل ذات زقینی طور باندے ظاہری طور باندے شرعی طور باندے اخلاقی طور باندے عقلی طور باندے دا آغا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع بیا پکار دا خلاصہ دا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن مبارک اگوری کداغی عملی جن دے کداغی بیا آغا جن کا حضری جن دے آغا کا جہادی جن دے آغا کا رشاب ابی طالب کی دریکال تیرول دی آغا طول جن کے عملی نمونہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سجدنا و امامنا امام المجاہدین ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ترندا تپوسم کئی ابو بکر الصدیق خو یار غار دا آقا کریم آغا یارو آغا ملگرے آغا صحابی آغا ساتھی اور آغا دا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جان نثار صحابی چہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو کال فرق دا دوی مبارک پا عمر کی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تنے یو کال مشر ہو ابو بکر صدیق تے یو کال قشر ہو تاریخ لکلی دی مختلف کتب لکلی دی چہ دا دوی تعلق دا دی نسبت دا دی ملگرتیات دا شپگو کالو نروان شوا چہ آقا کریم شپگو کالو ابو بکر صدیق 15 کالو بعض تاریخون لکلی دی بعض 9 کال لکلی دی خو الغرض چہ پا بچپن کی ملگرے پا لڑکپن کی ملگرے پا نوجوانے کی ملگرے آقا کریم باندے پا سڑو کے دٹون اول چا ایمان روڑو ابو بکر صدیق ہو اگی پہ باندے ایمان روڑو آگا چا ملگرے ورسرا پا حضر کم وہ آگا چا ملگرے ورسرا پا جہاد کم وہ آگا چا ملگرے ورسرا دا ہجرت پشپا باندے ہو آگا چا ملگرے غزو احد کے غزو بدر کی غزو خندق کی ویس جنگونا آقا کریم علیہ السلام پا بینیام تورا باندے کردی دی پا میدان جنگ کی اور میدان جہاد کی کردی دی پا عملی طور باندے والارو ذرا مبارک یا چولی دا جہاد کی لگیا دے یو سمت با ابو بکر صدیق کو بل سمت با عمر فاروق کو آگا باوفا صحابی آگا باوفا ملگرے آگا باوفا شخصیت چننم دا مدینی منوری دا گمبت حضرہ دلان دے دا آقا کریم علیہ السلام سرا پا معیت کے ننم پروتے او دا سی وفادار دے چکل وفات کی دا نزویتا ہوئی چے عبداللہ گریات ساتا چکل زمان روح پروازو کی او مالا غسل راکی او ما بانی جنازو کی نو زمان تدفین با چرتا کے اگی قربان چرتا بکو و زمان تدفین با پا اجازت محمد رسول اللہ دا غیب پا قدمونو کے کوئی تاسو او کہ اجازت ملو نشو نبیہ میں پا عام قبرستان کے دفن کئی قربان اجازت بسنگ اخلو دا اجازت طریقہ سے دا ہو عشق دے دا محبت تے دا نبی علیہ السلام سیرت تے دا نبی علیہ السلام آغا محبوب علیہ السلام آغا طاقت و قوت تے حضرت ابو بکر صدیق و تفرمائی چکل زمان جنازو شی کٹ پا زمان واخلے دا گنبت حضرہ مختبے کیگ دے
خانه دغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک روزي اقدس ته به کېدلی صلات و سلام به ووایي او د صلات و سلام نه بعد به وایي چې ستا خادم ستا غلام ابوبکر صدیق ستاسو په خپو کې د دفن کېدو اجازه تخلي که اجازه درته ملو شو علامه به دا وي دروازه به په خپله کلاویږي کونډه به اچوئ تاسو به کونډه نه کلاوئ که دروازه خپله کلاو شوه دروازه خپل قلو شوا ما په قدمونو کې دفن کړي که دروازه قلو نشوا ما په عام قبرستان کې دفن کړي تاریخ په باندې گواه دی اسمان په گواه دی زمکه په گواه ده فرشتے په باندې گواه دي هغه در او دیوار په گواه دي کائنات په گواه دي چې ابوبکر صدیق روح پرواز کوي جنازه ادا شوا کټ راغې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دروازې مبارک دروازې ته کېغوستلی شو आवाज د صلات والسلام نه بعد شو قربان یا رسول الله ستا غلام حاضر دی ستا خادم حاضر دی یا رسول الله ستا صحابي حاضر دی قدمونو مبارکو قدم بوسی غواړي هغه ځای کې دفن غواړي روایات دي او تاریخ په باندې گواه دی چې دغه آواز و گنبد حضرا ته رسېدلی و او د گنبد حضرا هغه چې کومه تالا او بنده دروازه وه هغه په خپله کلاویږي په خپله چې کوم دی نو کلو شو ابوبکر صدیق ته چې کوم دی نو اجازت ملاویږي ابوبکر صدیق نن د هغه کریم صلی الله علیه وسلم په قدمونو کې پروت دی عمر هم په قدمونو کې تېر کړی هلته نن هم قدمونو کې پروت دی آقا علیه الصلاة والسلام مې فرمایي چې په ورځ د قیامت باندې کله وایي چې زه پاسېږم د خپل د قبر نه قبر انور نه نو خیل لاس با زما د ابوبکر صدیق په لاس کې وي او ګس لاس به مې د عمر فاروق په لاس کې وي آقا کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته دواړه چې کوم په قدمونو کې پراته دي دا دواړه یو مخکې وړاندې داسې د نبی علیه السلام مبارک قبر دی ورپسې د روز اقدس د ابوبکر صدیق دا ورپسې روزه بیا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک هلته کې موجود دا زمونږ هغه حزین پیغمبر هغه مقدس هستی چې والله دی امت د پارا هر غم خواری هر مهنت هر تکلیف آقا کریم صلی الله علیه وسلم هغه برداشت کړی دی معراج تاریخ ته چې کله په 57 ساله کې آقا کریم تللو براق راغې دا محبت او دا مین آقا کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امت سره څومره په عجب انداز باندې فرمایي براق راغې براق ورته حاضر شو آقا کریم صلی الله علیه وسلم په براق باندې چې کله کېناسته او براق چې کله مزل شروع کولو براق زینه مخکې براق وړاندې نځي قدم نیږدي چې قدم یې کله نیغستو جبرائیل امین علیه الصلاۃ والسلام ترنه تپوس کوي چې اے براق قدم ولې نیږدي روایتو لیکلي دي چې د براق د سترګو نه اوښکې روانې وي او براق جړل هغې تپوس وکړو چې ولې براقه څه چلې په تا باندې خو د دواړو قوم سردار سورلي کوي آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام ستا په ملا باندې ناست دی نو بیا د کومې خبرې خفګان دی نو هغې ورته براق ورته وایي چې نن نبی علیه الصلاۃ والسلام زما په دې شا باندې او زما په دې ملا باندې موجود دی خو ما ته ورځ د قیامت ورځ د محشر مخې ته راځي یاد به ساتئ چې کم کم څیزونه باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام بدن اقدس لګېدلی دی هغه به ټول جنت ته ځي که هغه کپړه ده کاغه اغزمکه ده کاغه درو دیوار دی کاغه زناور دی چې څومره باندې نبی اسلام سوړلیانې کړي دي دا به ټول جنت کې وي دا به ټول جنت ته ځي نو آقا علیه الصلاۃ والسلام مبارک هغه چې کوم براق دی هغه وایي چې ما ته ورځ د قیامت مخې ته ښکاري نو د قیامت په ورځ به زما څه حالي نن خو مې په شا نبی علیه السلام ناست دی کاش چې په ورځ د قیامت هم دا سورلي په ما کې دی کاش چې په ورځ د قیامت باندې دا زب ما بوتلے محشر میدان تھا رب تسوالو کا چې اے رب کریمه نن د چې کوم سعادت راکو نن د چې کوم راله دا خوش قسمتی خوشبختی د زما دا ورځ د قیامت هم زما نصیب کې روایات لیکلي دي حدیث مبارکو کې راځي چې الله رب العزت جل وعلا د براق دا سوال قبول کا او براق ته وایي چې اے براقه نن چې څنګه سورلي نبی علیہ السلام ستا په شا باندې کوي په ورځ د قیامت باندې ستا په شا باندې سورلي کوي هغه براق خوشحاله شه براق چې کوم نو سفر شروع کولو اوس آقا علیه الصلاۃ والسلام اجازت نه ورکولو هغه صحابه کرام نبی علیه الصلاۃ والسلام هغې روایت را نقل کوي چې جبرائیل علیه السلام حیران شو آقا کریم صلی الله علیه وسلم مبارک صادر مبارک ورسره هغې مبارک په دې مخ باندې مې واچولو سر مبارک ښکته کړ او مبارک په جړا شو او مبارک وجړل حضرت جبرائیل امین علیه السلام ته تپوس کی قربان یا رسول الله تاسو خو رب کائنات ته دیدار ته روان دي اسمان په انتظار جنتون استاسو مشتاق
فرشتي په استقبال باندې ولاړې. آدم علیه السلام نه تر عیسی روح الله پوری تمام نبیان په بیت المقدس کې په انتظار دي. اسمان او ځمکه خوشاله، رب کائنات خوشاله. ته خو د خپل رب سره، د خپل محبوب علیه السلام، ته خو د خپل حبیب سره، د خپل رازق او خالق او مالک سره ملاقات ته رواني، نو ته ولې خفه شوې؟ ته ولې جاړې؟ آقا کریم ورله جواب ورکوي چې ای جبرئیل امینا، براق چې کله د محشر میدان مخې ته راوسته، ورځ د آخرت مخې ته راوسته، براق ته خپله شا یاده ده، براق ته خپل بخت یاد شو، براق ته خپل قسمت یاد شو، براق سره د ځان غم شو. خو چې کله ورځ د محشر میدان مخې ته راغی، ورځ د قیامت مخې ته راغه، ای جبرئیل امینا، ما ته زما امتیان را یاد شول، زما ته زما ګنهګار امتیان را یاد شول چې څه حال به وي په ورځ د قیامت زما د امتیانو، څه تکلیف به ورته رسیږي. او بیا به زه په براق باندې ناستم، د محشر میدان ته به په براق ځم، زما امتیان به د قبر نه روځي، دی به منډې وی، تیارې به وي، هغه زلزلې به وي. رب کائنات جل وعلا اذا زلزلت الارض زلزالها، بیا به زلزلې وي، واخرجت الارض اثقالها، بیا به د دې نه د هر یو څه د ځمکې نه هر څه روځي، بیا په هغه وفتحت السماء، بیا به د اسمانونو ټول دروازې شي. الله اکبر. یوم یفر المرء من اخیه، حالات به وي. الله رب محبوب علیه السلام جاړي لګیا دی چې زما د امت به څه حالات دي. جبرائیل امین علیه السلام ته رب کائنات پیغام ورکوي چې محبوب کریمه سترګې دې د اوښکو نه پاکې کا، د خوشحالۍ سفر دې شروع کا، رب طرف ته ملاقات دې شروع کا. ای محبوبه ستا د چهرې والضحا په خاطر، ستا د زلفې واللیل په خاطر، ستا د سینې علم نشرح په خاطر، ستا د مازع البصر په خاطر، ای محبوب کریمه ستا د وما ينطق عن الهوى د نطق په خاطر، ستا د وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین د رحمت په خاطر، انک لعلى خلق عظیم د اخلاق په خاطر. ای محبوبه چې ستا امتی وي، ستا عاشق وي، ستا محب وي، زما توحید منی، ستا رسالت منی. ای محبوبه زما خدای منی، محبوبه ستا عطائی منی، زما ورق منی، ستا تقسیم منی. ای محبوب کریم علیہ السلام چې ما خالق غنی، ته افضل المخلوق غنی. ای محبوبه هغه ستا امتی با په ورځ د قیامت باندې چې تا ته محشر په میدان باندې براق ولاړي، ستا هر یو امتی تبا زه یو براق ودروما، ته به مخکې رواني، ستا عاشقانو امتیان به رستو در پسې را رواني، او تاسو امتیان به ټول براق باندې سوار د محشر میدان ته را رواني. دا د رب کائنات محبتم، دا د محبوب کریم محبتم. نو ولې بیا مونږه هغه پیغمبر سره، هغه هستی سره، هغه مقدس هستی سره محبت ونکو، د هغې سیرت خپل نکو، د هغې اخلاق خپل نکو، د هغې هغه اقوال خپل نکو، یقیني طور باندې هغې کې زمونږ او ستاسو لپاره فی الدنیا والآخره نجات هم پروت دی، او د وخت ضرورت هم دی چې مونږ د آقا کریم صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې عمل وکړو. زه هره جمعه دا ویم، زه هر 24 غنټو کې هر منټ دا خبره کومه، هر لحظه دا خبره کومه، قادیانیت، فتنګر او دغه فتنې د قادیانیانو دا په یو عجب انداز کې راپورته شوي دي، غیر محسوس انداز کې محسوسیږي نه، خو قادیانیت زیاتیږي. ولې؟ د حضور علیه السلام عاشقان کم، محبت کم، سنت سره مینه کمه، دین سره مینه کمه، قرآن سره مینه کمه، مدارس سره مینه کمه، جماعتونو سره مینه کمه. دا د قادیانیانو یو طریقه ده، دا د قادیانیانو یو منهج دی، دا د قادیانیانو یو اغراض دي، یو مقاصد دي چې غیر مرئی طور باندې انسان ته احساس هم نه کېږي. هغوی زموږ د منبر نه هم کار کوي، هغوی زموږ د محراب نه هم کار کوي، هغوی زموږ د مساجدو نه هم کار کوي، هغوی زموږ په نوجوانانو کې هم کار کوي، هغوی زموږ په معیشتدانو کې هم کار کوي، سیاستدانانو کې هم کار کوي. هر لحاظ سره هغوی کار شروع کړی دی، او موږ په خواب خرګوش باندې پراته یو، خواب غفلت باندې پراته یو. نو د دې د وجې نه د حضور علیه السلام سیرت، د هغې شان، د هغې عظمت، د هغې ختم نبوت باندې په موجوده زمانه کې څوکیداري کول دا فرض عین ګرځېدلی دی، هر انسان باندې فرض دی، دا واجب دی، او دا په هر لحظه به، په هر لمحه باندې دا به انشاءالله العزیز کو. او د حضور علیه السلام شان او عظمت باندې به څوکیداري هم کوو، د هغې سیرت به هم خپلو، د هغې اخلاق به هم خپلو، او په دغه انداز باندې به انشاءالله دغه قادیانیانو له او دغه کافرانو له مونږ جواب ورکوو انشاءالله العزیز. رب قدیر لم یزل مونږ او تاسو په حقیقي معنو کې د خپل خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم عاشقان، پتنګان او امتیان جوړ کړي، او په دین باندې صحیح طور باندې عمل کوونکي الله موږ جوړ کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله
रब्बिल आलमीन।